Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan arsu pa AutoCAD ke 3D ayo. De AutoCAD 3D. De workspace na quick access toolbar to se da che da workspace. De workspace na mung to se da 3D ta tsari ka wale shu budla wale shu. E de mafum da na da che pa AutoCAD ke 2D au 3D au di bal sara fark lari. Bazi khalq da ta sa war ki che da AutoCAD 2D zone ta bakhshtai, 3D zone ta bakhshtai. And if you have a program, the program is not the same. The 3D workspace is not the program. The program is not the program. The 2D is the program. The 3D is the program. The 3D is the program. The workspace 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 ته پسون چا دلته استعمال کی د لانچ د زپ ذکر د پلی لانچ د زپ ذکر د اوالی په درا کی د په خاطر د زپ ذکر د چی ونی د دغه په نسبت د دو کمانډونه زیات استعمال کی نو موږ تاسو ته د په خاطر به چی کړ د 3D ورک سپیس برابر کړ د 3D ماډلینګ نو تاسو چې په 3D ماډلینګ نکلیک کای دا تاسو ته چیر وړي 3D ماډلینګ وروړي دا خري د ریبن ته بدل شو نو د امغه پروګرام د امغه 2D کورونه کې کړای شو امغه کیسه نقشې کې جوړوای شو دا کې هیڅ توپیر نشته ځنې پوه شوای نو موږ ته خالي کسوس د ټیپس بدل شول ټیپس بدل شول په د ریبن کې ته ته هغه کمانډونه د مخ مخ کړی دي چې په 3D کې ډیر استعمال لري مخکې په 2D کې موږ ته هغه کمانډونه مخته کړی وو چې په 2D کې مو ډیر استعمالول نو را اوس دلته زه هماغه ریکټینګل یې هماغه 2D کور کړای شم لیکن په 2 په انوټیشن اینډ ډرافټینګ کې زه 3D کور کړای شم یو په بل کې یو بل کور نه کړای شو لیکن دا د سهولت په خاطر چې موږ کور کړای دی دا پروګرام اوس بدل شوی نه دی بعضې اکثره خلک دا فکر کوي چې پروګرام اوس 3D ته وښتو 2D کور نه کې کړي ته چې وایي 2D ته چینج کا او 2D کی 3D کور نه کی کی 3D ته چینج کنا دا مو سہولت په خاطر چینج کو پیو بلکې کور کړای شو او خو نه پوښوي ویني دا اوس 2D صفحه دو دا فرض کړئ دا فضا دو دا مو د ټاپ طرف نه بریخو یو مستوي د ایکس وای مستوي مونږ ته بریخي او کچری لوټ شو دا مو سره کو د ټاپ طرف نه هم کړای شو دا لګوړی کوي کو یعنی دلته چیرې کال دی ټاپ یعنی دا فضا اوس د ټاپ طرف نه کتای کیږي دا څه طریقه وایي شام کسه د رایټ نه کتای شي د فرنٹ نه کتای شي د باک نه کتای شي ساوت ویسټ نه کتای شي ایزومیټ چیک کنه د قسم مثلا ساوت ایست نه نارت ویسټ نه ایست نه نارت ویسټ نه نو تاسو کوم باندې کلیک کوئ تاسو دا رقم دا فضا سره کیږي بریخي دې مفهوم پوه شوای زر څم اول باکس ته په 3D کې په ماډلینګ پینل دته ماډلینګ پینل یای نو چې کو درته مونږ ته سوال باکس جوړو په ډاون ایرو کې بٹن چې کلیک کوو مختلف جسمونه مونږ ته سکرا شو جوړولې شو زرته مثال اول باکس تا ز باکس جوړوم ته څه باکس کې سپیسیفای فرست کارنر لمړنۍ کونج انتخاب کې باکس تا اگر سره کام چې مونږ ته ریکټینګل انتخابول شو مدا کې سم ته څه دته دې ته دا پونټونه هم انتخابول شو کسه چې د مبدا ترسم دای اضافه سره کې صفر کېږي زدا په هغه هم ته انتخاب واشم چې 0 کاما 0 وینې فیکس دی کوانج نه شروع شو ته سی اوس دی ایکس وای کوارډینټ او موږ که سم اکثر کوم چې ریکټینګل کیل دی ایکس په مخور نه ویر کې فاصله دی وای په مخور نه ویر کې فاصله په دې پوه شوای چې تاسو مشکل نه زه مثلا چې ور کوم زه ته چې لاس فټ دی څنګه تر سم کا لاس فټ دی څنګه تر سم کا ټیپ بٹن ونه چې دی بل ته وړي وینې د بل وای می خور نه اوس که سړي وای می خور چي دی لاک شو کلیک می وکړو ډایرکټ او مخ سر شروع شو اوس به سړي ته ای هایټ ورکا هایټ څومره ورکا وی چې څومره اندازې ته هایټ خو اخی په مغ اندازې ورکا مثلا زه وته يم چې اوته فټه هایټ ورکا انټر وکا ینه دا اوس یو باکس دی لیکن ته د په کوم حالت کې بریخي ټول طریقې دي چې 2D وایر فریم د باکس ای خالي د په د کونج کې کوم سیګمنٹ انزرټ دی د سیګمنٹ بریخي او کزه د دې ځنه هم چې کوه شان چې په دې ځنه کلیک کوم دا وینې دا مختلف اشکال دي ځنه چې کوه شي هم د اشکال کې دغه تر شی ویو پینل ته ویو کې لوي کله سټوډیو وایر فریم دې ځنه هم چې کوه شي مثلا زه کنسپچوال نه کلیک کوم دا وینې نو ته دې سره شو شکل وګورې کړو جسم په دې پښوای
بیارتم په باکس نه کلیک کوم چې باکس نه کلیک کړي کسه د باکس مخ کې د کونج نه رسم شو کنم د کونج نه مثلا زه دا د سنټر نه رسم کوم بیا چې په سنټر نه کلیک کړي اوس زه مثال دورته دا سنټر انتخابوم چې کلیک مې کسه چې د سنټر سمې د سنټر مو ته سنټر کوي هغه سنټر نه د اپاد سبيږي نو په هغه قسم سره تاسو او ته ټایپ کولای هم شې د کوارډینات په واسطه مثلا ارڅم دومره د ایکس پی می خور کزه دی وای می خور تسم ټیپ بټن وای غته هم دوست لای شای کلیک کا څومره هایټ ور کوي کزه چې هایټ ور کوم هم لون دی سیل سنټر نه هم پوسټ سی هدف نه پوه شوای مثلا زه دومره هایټ ور کوم دا وکس شیفت بټن ونی سه شیفت بټن د موس ویل بټن دا هولډ کوي نه لون دی هم نور دی پوسټ هم لور دی ویل تم سنټر نه رسم کړای دی لون چې څومره چې دومره پوسټ سی هدف نه پوه شوای بل ارسم باکس کې بل چیرته باکس نه پوه شوای مشکل شته بده کې بل ارسم سایلندر ته سایلندر چې دایو استونې شکل دی که څه ځکه اوس دلته کلیک وکم سنټر انتخاب کوم یو دایراتو ته کوي دایره دي ته کوي مثلا د دایره ته څومره کوتر ورکوي کوتر هم ورکوي شي کوتر د مثلا د شوادوس کته غوړي چې زکو ته ریکم ډی ټایپ کا یا بل مسکه مو طریقہ دو ډاون ایرو کی بٹن وایا ډایمیټر وایا یعنی ډایمیټر نه توسه د کوته نه مخه هم اباز ته ټکل شي هدف نه پوه شوای نو اباز چې وټکل وز هایټ ویر کا څومره هایټ ویر کوي امغه هایټ سره کا ټایپ کا دا موږ سره چې شو یو سایلندر بلر سم بیا په سایلندر نه کلیک کوم لکه سره کوم چې د ایرار سم ولا 3.2. تانجانت همدا قسم د ایرار کوم اپشن کې دی وایم که پیګای زه چې د وال د سایلندر رسم کم دایرانه دو په دایره رقم د لون د اپشن کې کې دی کنه هدف نه پوه شوای که 2.3. کم دایره ته بز 3. انتخابوم که 2. کم 2. انتخابوم که تنجان ته کم دیغه دیغه زه تنجان کوم او الیپټیکلی که کم الیپټیکل ویني بای زوی ته رسم کا قاعده قاعده بای زوی رسم کا هایټ ویر کا دې هدف نه پوه شوای مونږ ته سي اکثرا چې په اوټوکیډ کې 3D کو مونږ ته سي داس نه کوچ په اوټوکیډ کې پلان رسم کو 3D په اوټوکیډ کې کو ډېر کم خراب دي چې په اوټوکیډ کې 3D کې ویره دې اوټوکیډ 3D دا په مخ دوړ نه دو دا لکه کمزوري دوی دی وجه نه مونږ ته هر رقم په درم کوم خواخ وي هغه رقم ماډلینګ نه شو کړای په دې اوټوکیډ په 3D کې دلته دومره ښه سهولت نشته لکه په دنو لکه په ریویټ کې چې کوم سهولت دی په دې کې دومره ښه سهولت نشته لکه په 3D Max کې چې کوم سهولت دی په دې کې دومره ښه سهولت نشته لکه په Autodesk مایا کې چې کېدای نو دا هر سافټویر په ځون کې خپل خوبای لري دغه اټو کېټ چې دی 2D ماډلینګ کې په 2D یعنی په لاین ایډیټینګ کې دا بهترین پروګرام دی لاین ایډیټینګ کې موږ 3D نه دومره ډیر کور نه کې خلاصې دو خو بیا هم بای زونه ستراشنا کو وای یو چې دار کم کور هم په اوټوکیډ کې کیږي دا چې و سایلندریکل جسم ته سره رسم کړو پیار تم چره کونتا دا یو مخروط دی مثلا که سادې دې دایره چې دو قاعده دایره د کنه اما غا دې دایره په قسم 3.2. تانجانت الیپټیکل رسم وای شو اته خپل پوه شوای کلیک کا ډایمیټر کا شو کلیک کا او چې ورکا مثلا څومره اندازه سي ته وړه هایټ هایټ ورکم که څه چې زه د ټاپ ریډیس هم ورکم ټاپ ریډیس هم ته انتخاب کوي څومره مثلا ویني ته ته ویډیو ورک څومره ویډیو ورکوي یا په موست نه خپل انتخاب کا مثلا زه دومره ټاپ ریډیس غوړم کلیک کا ویني ټاپ ریډیس هم ودرلو دې هدف نه پوه شوای هم ویلون دې ریډیس لري هم ټاپ ریډیس لري یعنی کونج سره شو ختم شو راس دا چې و مخروط بلر تم چیرې سفیر ته دا چې د یو کوروي شکل دی چې کلیک دی وکړو هغه 3.2. تانجانت دا درکوي په دې کلیک کا وینې شوا ورکا که شوا نه ویلون دی ډایمیټر لیکلی دی ډایمیټر نه موږ سکرا شو یو سره یو کوروي شکل جوړ کو او هم پوه شوای بلر تم چیرې دا خو سوند کنه بلر سیم پیرامایر ته چې دی دا قسم دې پیرامایټ قاعده چې دو اوس چې شي دو انسکرایب دو انسکرایب دی مونږ چې مخېتی دو ادارې په مانس کې رسمیږي د شکل چې دی کله دې کله ستر کم سکرایب دا وینې یا داون ایرو کی بٹن وای چې لیکل دي
سرکمسکرایب چې په دنه کلیکم کسته دی مانځ نه وسونی وو دا مانا چې اوس محاتی شو د شکل دا په محاتی دی را رسمیږي که انسکرایب کوم په محاتی دی را رسمیږي دا راک مری دی کنه اوس ته شی ته ضرورت نشته کلیک کا چیر کا اټاپ ریډی سره انتخاب شي اټاپ ریډی سره کا هدف نه پوي شوی بلر تم چیرې وچ ته وچ کمانډ چې دا مینه هم د کیسن سره دا وچ استعمالي کی سپیسیفای فرست کارنر مینه سیکنډ کارنر انتخاب کوم مستطیل رقم دی واځي جګیږي مینه په دې کیسم شکل دی ټاپ ریډی سره کا کلیک کا هدف نه پوي شوی بلر تم چیرې ټورس ته ټورس یو بنګړي رقم شکل دی په 2D کې چې موږ ته سیاله ته موږ نه ټیلو 2D اوس چې د ټورس ته بنګړي ته وګورئ ته شکل دی دایره انتخاب کا لومړنۍ دایره اوس ته اوس سیکنډ دایره څومره ډبل ولې کوي پند ځای ویر کولای شي مړه ځم یعنی دا موږ سره شې شو د ټورس یعنی د دې ځینې موږ ته چې د څو شکلونو شې په ماډلینګ کې ستاري کولای شو تایور جوړ اشکال د سہولت په خاطر کچېرې تاسو دا اشکال په کور رغلل نو تاسو دې نه استفاده کړئ شه دا په دې په خاطر تاسو جوړ اشکال دې کړی دي کله هر یو شکل چې دې په د ټوکیټ کې د هر یو شکل بغیر دې نه مونږ جوړوای شو مثلا ز باکس جوړوای شم سلندر جوړوای شم کون جوړوای شم سپیر او پیرما د هر یو ته جوړوای شي دلته چې جوړ دې کړی دی دا یو سہولت ته تاسو ته هدف نه پوښوي بل چې په دې د جسم چې زه سلیکټ کوم دلته ته یو غیز مدیر کوي په دې غیز مو کې درې مخورات دي په دې مخورات نیمه تو سید جسم سره کوم موو کوي شو دا دی موونګ غیز مو دو زه چې په دې مخور نه کسه ودرې ګم د اوینې د ریډ لاین ور کوي ریډ لاین ولې در کوي دلته د ایکس مخور چې دی دغه سره دی د ایکس مخور سور رنگ لري دی وای مخور چې دی ویني وته وامه خرڅره کوم برکې شین دی کنه چې په ودر کوم شین لای دا مله چې دانه که زه اوس کلیک کوم ته سیدا دی وای په مخور نه موو کوای شي دا جسم دی وای په مخور نه سره کوي شي موو کوای شي نه چې کوم زه ته وګورې ته سی ویډیو هم ته ټایپ کوای شي چې په دومره وخت دې سره موو کا دی وای په مخور نه کلیک کا همدا سی دی ایکس په مخور نه کلیک کا دی ایکس په مخور نه سیدا جسم سره کوي شي موو کوای شي هدف نه پوي شوی چې څومره وخت دا ورکه په مخ وخت دی موو کوي هم داسې دی زیټ په مخور نه تاسو موو کوي شای ډایرکټ غسته ویلی جمپ والو سنپ آن سنپ کله چې شای نګ دی موو کوي بیا سنپ اف کوي که څه اوس په سنپ د اسکی نشان در کوي که زاس کلیک کوي غسته جمپ وایي مجبوریش ته سر کې سنپ تر کې اف کې کلیک کوي نه دا د ایکس په مخور نه پورته لرو هدف نه پوي شوی دا چې وا د موونګ غیزمو کله تاسو د شکل وخت د غیزمو چې د دې څه ورنګ دیشم کسه دا غریکټنګل هایلایټ شي چې د دې څه ورنګ دیشم دا هایلایټ شي چې د دې څه ورنګ دیشم دا هایلایټ شي کته غوړې چې کدار کم هایلایټ کې ته د ایکس او وای په دوړو مخوراتونه د جسم سره کوي شي موو کوي شي دا زدا ځکه نسم ویني د ایکس په مخورا بوای شم د وای په مخوري بوای شم هدف نه پوي شوي د پدې کې سم څه کوارډینټ هم ورکوای شي دلیر کلیک کزه پدې غي ونی وندا هایلایټ یو سی ونی سم دا معنی چې اوس دې ایکس او زیډ په مخور نه بوای شم وینسا دا اوس دې ایکس او زیډ په مخور نه سي کایلون دې سم تاسو ته کپات نه لګيږي چې کایلون دې سم کسا دې ګریډ نه لون دې سي چې دې ځان دې سم ګریډ نه پورته سي ان پدې کې سم تر تی دا اته په شوي د ایکس وای په مساوي کې دا رقم تلو یګه یانه کچری دی په دې غي نکلیکم بیا تر رقم سي ویني اوس دا رقم سي په دې مستوي کې په دپ نه کوي شوي دای دې په خاطر سم لري بلر څم په دې غیز منی زه رائټ کلیکم په دې غیز منی چې رائټ کلیک تو ستري کېل دي چورټیټ زدا جسم سره کوم روټیټ کوم په دې ځنه چې ودرېګم دی وای په مخور روټیټ کیږي چې په دې نه ودرېګم دی ایکس په مخور نه روټیټ کیږي هدف نه پوي شوی او که په دې غني ودرېګم دی زیډ په مخور نه روټیټ کیږي نو څنګه زه دی وای په مخور نه کلیک کوم ویني تاسو انګل ورکوای شي په کوم انګل دا روټیټ کوي
هماغه انګل ته ټایپ کا مثلا زالګن 15 درجه روټیټ کا ورته دو دا جسم 15 درجه روټیټ شو مینه اداخلي پوي شوي بل چې دای مثلا زوته يم چې قدمه فور روټیټ کا ورته دو قدمه فور روټیټ کیږي د 10 درجه لوړ شو یعنی په کیسم سره ارسم مثلا دا جسم لکه تاسو لا خپاته لګي پدین کلیک کچ گیز نو تر پوی دوش شیوینه زو چیکم دا روټیټ کوم پدین می خور نه روټیټ کا ایکس پ می خور نه کلیک کا څومرا شل درجه ودل دو روټیټ نشو ارسم چی پدین می خور نه روټیټ کوم دی وای پ می خور نه کلیک کا څومرا درجه مثلا نه کچ 10 درجه ودل دو نمو چې څه کړه چې څنګه سم جسم کپوم دې گیزم نه زرات کلیکم مته څه سکل دا ته سکل کولای هم شي په هر می خور نه ته داخل کولای شي کسه چې دې ځنی و درګم د مانس کې ته نشان دیر کی یا چې په دې ځنی و درګم دا نشان دیر کی چې کلیکم سکل کولای وړي کی کولای شي هدف ته پوه شوای دا دې په تیر استعمالیږي نو دا موږ یو ساده اشکال چې موږ تاسو دې ځینې جوړولای شو د سہولت په خاطر چې موږ تاسو کېدای شي دا موږ تاسو په کور رشي په بازي ماډلینګ کې بیا ته ور جوړی دې ځینې رخولو هدف نه پوي شوای ک جوړ نه وی بچ پکو بیا مجبور چې جوړی کو پلان کې لائن کې جوړ کو بیا ایکسټروډ کو ارته مثلا بل ایکسټروډ کمانډ راي ته 3 ډی بلګه تیز وایو سیدو دومره مهمه 3 ډی دونه دی وژنه بلګه تیز وایو ډېر تفصيلي ځکه یاو نه تکه موږ ته 3D کور پټو کېټ کې اصلن کو نا ایکسټروډ تر سم چې په ایکسټروډ نیمه کلیک کړو تاسو ته په هیلپ کې څه کوي دې نه تاسو پیګای یو ریټینګل یې رسم کړای دی د ایکسټروډ کړای دی نه یو لاین جوړ دی نه یو وال جوړ شوی دی مثال زر سم د سړی کوي د ایرس کوي د پلان سره شي پر سم دې پلان ته په دې پلان کې چې دی اصلا دیوالونه دي کنه دیوالونه دی زه غواړم چې دا دیوالونه ایکسټروډ کوم یعنی د ایکسټروډ کوم د په تیر څملنګ توس چې هر رقم یو شکل جوړ کوي توس ایکسټروډ کوي شي مثلا زه یو پلی لاین ور خولم پلی لاین د کې سم سره چې یو پلی لاین جوړ کا د کې سم سره دا اوکی کا دا چې دا یو شکل دی دا زه اوس ایکسټروډ کوم ایکسټروډ کوم په اپلای کوي نه څومره هایټ ور کوي مثلا زه وته فټه د هایټ ور کوم دا وکړه دا په مور کې سم سره یو شکل شو پرې هدف نه پوي شوای مینه سلیکټ کا ورته دو سره کوم لائن کوم کیسه شکل که زه دا جسم کا سر ډی سلیکټ کوم و سلیکټ یو جسم نه راځي سلیکټ زه دا صفه روټیټ کوم شیخ نه سم د موس ماس کی بٹن نه سم تو مې کسا د پدې قسم تو ویږي دا چې په ډراوینګ کې څومره ابجیکټ وي روټیشن او ټول ای ابجیکټ ته نظر کی هدف نه پوي شوای یا مثلا دا ابجیکټ زلګ موو کوم په دې نشي کای موو گیزمو ته وړه وای دا ز موو کوم د ایکس کوم خور نه دې ز تر سم دا ز کې ورل دو کسا اوس هغه بریدا د دولي تختي اول دولي تختي نو هغه ابجیکټ چې ته زوس مثلا دا اوربټ کوم کسو دا سلیو شو اوس کسا ا سلیو شو مینه ز کسا د جسم سلیکټ کای چې سلیکټ کې دی امغه جسم اوربټ به تر در کې امغه په جسم به تاسو خېږي وینه نو تاسو چې وړي کې جسم کسه یې په مخور چپر کې چار چپر تر ویږي کسه امغه جسم سلیکټ وای بیا روټیټ کوي کدوته د مکمل غټ تعمیر دي ستان سره یو پر ځکه سه ټول تعمیر روټیټ کوي نه دوی وله خې کتل نه شي امغه پر ځادي ته سلیکټ کا اوربټ کوي ټول تعمیر به امغه پر ځې په شاو خطر خوي اوربټ کې تاسو سہولت وي سلیکشن څه دار ارتباط لري مثال زرڅم اې دې د دیول نه سدي د خو لاین دې کنه د مونږ ته شي کړای شو اوس ایکسټروډ کوو مونږ ته سیلې و د لاین او پولی لاین په تغیر کې چې تر یوه بس رسته توپیر لري لاین ویلې او کلاین ایکسټروډ کې د بیو کې وسط هټو ته در کوي خپل زون کې وسط هټو ته در کوي پولی لاین چې ایکسټروډ کې محدود شکل چوي د جسم ته در کوي مثلا دا چې د پولی لاین دی زه په دې سلیکشن کوم دا لاین انتخابوم دا لاین زه سره کوم ایکسټروډ کوم
یا دا دی ولت دا لائن زو انتخابوم دا انتخاب کای ارسم مثلا تو سی دا وس انتخاب کای یا دا انتخاب کای دا ستری کوم ایکسٹروڈ کوم دا تو سی ایکسٹروڈ کوي نه په دوه اندازه دا هر یو لائن زون زون ته په سطح تبدیل شو مانس کې تشتای بلې دا محدود نه دی یو دی بل سره جاینټ نه دی که محدود هم وی جاینټ چې نه وي دا په دې قسم سره ایکسٹروڈ کیږي دا به تو سی جاینټ کوي و بعضی مغلق شکل کې به موږ سی باونډری استعمالو زر سم مثال در طریقوم دایرس کوم زه غواړم چې د دیوالونو سر د ایکسټروډ کمی دی نه چې کوم یو جسم جوړ کوم د نور مکمل لیر سره د زه اف کوم چې مو ته سری سہولت وي د اف کا د اف کا د اکټیو زکه د میسج مو تر کړو د اف کا وال می کلب خلی می وال پرې خول نو دې په خاطر چې زه یا د باونډری کم یا یو دی بس جان کم زون زون د سلیکټ کم ته تکلیف دی ټول لیر می باند کړل مو ته اوس خلی دا پوت شول دا ز سره کوم سلیکټ کوم سلیکټ جان نه کای یو می ته جان کړو باسي هغه ټوټه چې موتی موتی کس هغه سره ویلډ شي اوس مکمل ډول بیا نه دی ویلډ یو دی بس جان نه دی څه مثلا په دیني وته رګم دا جان دی د کیس کس بیا لګ مشکل شته دا بل ټرن دو جان نو بیا سلیکټ کای باسي باس ټوټه جان شوی یوره بیا سلیکټ کوم چې کوم جاینټ نه بیا جاینټ شي نو بیا سلیکټ کوم بیا جاینټ کمانډ په پلی کوم اوس به چې کسه مکمل جاینټ دا سره شو دا مکمل جاینټ دی نو اوس چې زه دا ایکسټروډ کوم سلیکټ کا ایکسټروډ اړیل دو سمرا نه فټ ور کوم نه فټ انټر کوم دا چې شي موږ سره فایل جوړ ار سم دبل څنګ دی ول چې دی ویني دا دی ول یا ته سم مکمل کلاسه چې پیور سلیکشن وکای دا سلیکټ کا دا سلیکټ کا اته نه پوښوي چې په کوم ایکسټروډ ایکسټروډ کې نه فټه مثلا ځایر کوم انټر کا پر شپ دانه ټو ډی وایر فریم کې راي هر سم کوم ته مثلا یا شیډ ته اگریس کېل ته توسي وړا وای دا بده کې سم سره طریقې نو که ساده ایکسټروډ ان ایکسټروډ مقصد دا غلای چې موږ توسي کمانډ دار کم طریقې وای شو ایکسټروډ یو لائن موږ توسي په یو جسم بدلولای شو محدود لائن دوی دا چې و ایکسټروډ وو بلرسم دا کی مشکل شته هر لائن توسي دار کم هر شکل توسي ایکسټروډ کوي چې لیکن محدود وي کچري محدود یو دی بس را جاینټ نه وو یا بزون زون ته سیګمنٹ ایکسټروډ کیږي بو هر رقم جسم ایکسټروډ کیږي لیکن اب سیګمنٹ وي زون زون تمام کې بوتا شي چې دی بس را جاینټ دا دی ور رقم بو مانس کې چې ډاک وي په دې په شوي بل لافټ کمانډ راي لافټ کمانډ کې څه شکل نه معلوميږي الون دیو د روی خل ته شکل دی بایزوی خل ته شکل رسم کړی دی پوسیبل رسم کړی دی پوسیبل رسم کړی دی دا ټول شکل نه یوه دی بل سره وصل کړی دی وسط ته جوړ کړی دی هدف نه پوښوي زه اوس رسم مثلا ته غوړې چې دیغه زه غوړم چې دته یو رقم چات ور کم چې لون دی د مستطیل په دې شکل پوس یو د روی شکل ولري یو پلی لاین خولم شیر خولم پی ال ټایپ کوي رسم دته یو پلی لاین رسموم دا پلی لائن مې رسم کړو ارسم چیرې ټاپ ویو ته په ټاپ نه کلیک کړئ یی دې ځنه ټاپ انتخاب کړئ مساج تقریبا زه چې د مانس کیو هغه رسم کوم مثال زه یو ریکټینګل مانس کې رسموم یا یو سفیر کې رسموم صحیح شو چې کوم شاید تاسو کې رسم کړو خلی چې څه وی یو ډیکور خل ته زویر کوم دلته مثلا زه په دې کې سم سره یو ریکټینګل کې رسموم ارسم چیرې دا سې زلت موو کوي دا ریکټینګل سره دی دا ریکټینګل دا موو کوي د زیټ په مخور نه څومره موو کوي نه فټه دی ول دی یو تقریبا یو 15 فټه بینو را جګ کوم یو 15 لښ پړو فټه مثلا سره کوم دا موو کوم یعنی چې پورته لوړ شي کسې چې مو موو کړل ریکټینګل به سره کوي سلیکټ کوي چې سلیکټ مکړو چې کوم دا پورته موو کوم په دغه گیز باندې سره کوي کلیک کوي په سر جا کوي نه مثلا څومره شو دا اوتلس یا نو نس فټه شو کلیک کوي پوس مورلو نو زه اوس کسا د لوند چې دای د پولی لاین چې دای د دې سره سره کوم اوس لافټ کوم ارسم چیرې لافټ کمانډ تا لافټ کمانډ مې چې کلیک کړو
left command click kawam de te che masalan da dwara jismuna che kum di poly line da to sarika select da select kai da jism dai da select kai select kana da enter kai any cross section only yo di bal da kum segment che di bas da cross shi segment na da insert ki da mine da ko su da se rotate kai da lun di shakal di post shakal sar sarikro left kro was sarikro da si yo kesam مختلف اشکالو کی صفات نکړای شي هدف نه کوی شوای په دې کې څنګه مثلا یو چات تر کوای شو بل کپه دې جسم نه زه کلیک کوم دوه دو ته نشان در کوي چې دا لافت په دې نه پلی شوای دی بل دا گریپ چې دا گریپ نه کلیک کوم دا سموت فټ دی دې کې سم دی که زه وته چې نارمل ټو آل سیکشن ته نارمل کا په دې کلیک کای ویني په دې کې سم تر شو دا چات مینه دا کسم که زه بیا په دې کلیک کوم نارمل ټو سٹارټ دا سٹارټ پوینټ ته نارمل کا دلته ما نارمل کو دلته نارمل کوم ځکه دلته د کسم سره سموت لړو بل چې دی کم دا سې د بل کلیک کوم نارمل ټو اینڈ اینڈ ته نارمل کوي اوس که دلته سموت لړو دلته غار کوم سیخ شو مختلف اشکال جوړوي شي دا شکل موږ جوړ کړو چې خیر کې په توسینه پیګیدم سره کوم جوړ دی په دې پښه وای نو نه دا شکه چې اوس ته چاته وخه یې کسه دا اوس مو جوړ کړو دا لون دي دا شای ویني دا مو سنت ته نه ډیلیټ کا ورشه سره کدا ته نه ډیلیټ کا دا چې سم دا مو سنت ته نه ډیلیټ کا نو چاته اوس یا چې دا شکل ته مو ته پټو کېټ کې جوړ کا نو کدا یې واسه جوړې ډیر مشکل سره کا کاړي دې سره کام جوړ شوی دی دا کوم آیډ چې ته پوی د کوي دی بل چا ماډلینګ شته آیډ پوی د کوي ډیر مخلق وی دا خبره پښتو یې زکه په دمار لنګ تخ په غوتی وې دار مغلق شایب جوړ کې چې وګل تو جوړ آی نشي نو موږ ته په لافت کې دار کم چیکړای شو مختلف شایون جوړولې شو هدف نه پوي شوای مثلا زرسم یا د سنور اشکال یلون جوړ کم شکل جوړ کې پوس بل کم شکل جوړ کې پوس بل کم شکل جوړ کې د ټول یوه بس لافت کا ته هدف نه پوي شوای زه مثال ارسم یو بل مثال کې وایو left command ne click kam jete ch select object da left ka da left ka da se ka pudeni click ka pudeni click ka besar ka pudeni click ka ya pudeni click ka arsam chere ya pudeni click ka click shukana besar ka enter kai mine cross section only enter kai mine ایدو نو سره په دې کې سم سره موږ دا چې کا شو کر سیکشن کا دا اوس په دې نه کلیک کوم او ګلدانی وته نه جوړ ګلدان په شوي جوړول مې شاید ته جوړ غل شي شو فټ نارمل دا یې دې کوم مختلف شکل ته تاسو روای شي او دا تاسو سره کوي شي نو مختلف ایڈیټینګ تاسو په دا کې کړای شي مثال مینه خیر کې به تاسو غزا ولا شي سیدو د هر برخه ایکستین کی کدا لګ را سی و غزا وي مثال یو پیشکش ته یو ورته شکل شو په شو پیشکش نه شو لګ به ډیزاین شو خدا شي تاسو مرخ په لمه کې جوړ کی کرا نو مرخ په سر کې د رسمي کی نو هدف دا غره چې مونږ کې د کسم سره په دیني کور کړای شو په هدف نه پوي شوای بلر سم چره ریولف
ریوالف ایده په خاطر استعمالی کی چې مثلا موږ توسې کسه د یو لاین چې دی یو مقطع جوړ کړی دو کله موږ توسې یلی دی چې یو لاین چې په یو مخور وڅرخیږي یو جسم موږ ته لستر کوي کته لاین کوم رقم لاین وی چې توسې وڅرخوای توسې مار قسم شی کوي جسم در کوي مثال زر سم چرې تا فرنٹ انتخابوم فرنٹ فرنٹ به انتخاب ته مثلا دی وی یو هغه جوړوي یو مټو جوړوي په ډیکوریشن کې یو مټو جوړوي زه مثلا ارسان چیرې بیا به کسه 3D پولی لاین استعمالوم دا د زیټ په مخور نیسم صحیح شو مثلا په دې کې سم څه زه چې کوم یو مټو جوړوم ځینې کلیک کا مثال ځینې کلیک کا دا ځینې کلیک کا د کې سم سره مثال ډېر نو د کورنر نه کیور کوو چې خالي ته سره لګ آی ډی پیدا شي د کې سم د کې سم موان لابجیکټ سلیکټ کړو ډایریکټ کړته وی چې تاسو مثلا اکسس ته انتخاب کوم اکسس سٹار پوینټ او تمور سر اغه سنپ ان کوي دې ځنی کلیک کا دې نه کلیک کا تاسو دا اوس تاسو وکسای مینه کوم مخورې څرخوي دا شری د اف کوي ورلو څومره درجه چې تاسو ته وای دا څومره درجه جوړې سو په 30 شپته کنه هدف نه پوي شوای اتی په خاطر استعمالي انجینر سپته ویو فزای تو غندای کی جوړ کو مثلا ارسام دا غچې دای د کې سم سره لاین می جوړ کړو بیا سم دا اور تو مر سري کای لاین ما جوړ وای چې جوړ کای لاین پټو ډی کی ګوري کسه دا 3D فضا ته نه جګیږي اگزیکټ می خور نه چې رو خورم 3D پلی لاین رو خورم دا کسه اوس 3D فضا نه خپل جګیږي کلیک کای په دوم اندازانه مثلا ارسام په دوم اندازانه داسې کلیک کای بیا ور شه دې سانګ ته ویني دلته کلیک کای د کې سم سره بیا ویني په دې کې سم سره کلیک کوي پوه شوای اسه مثلا دې سم ته د کې سم سره کلیک کوي په دومره نه ځانې دې سم ته کلیک کوي ارسم چې په دې سم ته په دې فزانې مثلا دې کې سم سره کلیک کوي دا سري کوي انټر کوي اوس ته ته چې د په کوم مخور نه مخور تر سم کوي په کوم مخور تر خوای دې مخور نه مثلا زمونه سم تر خوام هدف نه پوه شوای دا ستل طریقه کلیک کای ارسم دا انتخاب کای که انتخاب و مینا دا وره ډایریکټ چې مری ریوالف ریوالف کې چې سلیکټ ابجیکټ ټو ریوالف اوس ابجیکټ ته سلیکټ کوم اوس انټر کای اوس ته چې محور په کوم محور په دې محور کلیک کای نشو رسم ترې ته انیبل ټو ریوالف دا سلیکټډ ابجیکټ ویلې خبره په محور کې دوه محور غلط دی دا محور صحیح دی نه لګی دې څنګه ته ترسموم په دې ځکه ځانته په شپ دانې مثلا زه په دې مخور سره کې کای چې جوړی کې نه په خبره په مخور کې وي بیا سم ریوالف تا دا مې سلیکټ کړو دا سلیکټ کای ریوالف اکسس پوینټ انتخاب کای په دې پوینټ نه ورل دو څومره ور کای درې سو شپته درجه انټر کا یا سپتري شو مثال دا په تاسو ته بات لري خو فکر سیکشنو ته جوړ کای فکر سیکشنو ته جوړ کې پاتره په ډرا بربار کای دا تاسو ور دکای د چوال او له وان دی نه بل شي دی نو مقصد دا ریولف دی موږ تاسو دې چې جوړ کای شو خښه یو جوړ وای شو بل چې د سویپ دی سویپ کمان کا سدی پر استعمالی کی چې تو مثلا دی شکل نه پاتل لګیږي یو هیلیکس کمانډ دا ایدی غته یو سرکل مقطع جوړ کړی د ټول هیلیکس دی سرکل پای پر کام جوړ شوی دی اصلا په پی کیو کې ډیر استفادات نه کوو هدف نه پوي شوی نو تاسو دې ته ځکه مختلف اشکال په دیني ورکول شي مثلا زر سم چیرې یو ریکټینګل جوړ سموم ریکټینګل نه کلیک کای دا مثلا شه دا یو ریکټینګل دی یا یو کوټه یو چات دی پوي شوی ارسم دی فرنٹ نه کلیک کای فرنٹ دا سره کې دا ډیلیټ کای دا ایریس کای ارسم دې ته اوس چې کوم دې ته مثلا یو مقطع جوړ کای
پروګرام چې کسه د اټوکټ چې دی دا د 3D پورا ښه کور نه کی ادي کور په کمپیوټر نه ډیر ضروری ادي کور په کمپیوټر نه ډیر ضروری دا که زه اوس په 3D کې جوړوم دا به چی نه وي پوه شوې د کوم پروګرام چې کوم کور مسلک نه وي بعد هم په لګیږي ایتو چې کوم کور کې ته مهارت لري چې بل کور دې کم فشار دې لري اټوکټ په 3D کې مهارت ډیر نه لري دې وجه نه په دنه فشار ارتي کمپیوټر نه کدا کور زه اوس 3D ته وسم دا 3D ته هیڅ نه دی کله 3D ابجیکټ زه اټوکټ ته امپورټ کوم ډایرکټ هینګ کې اټوکټ مثلا اوس په نوې فوټوشاپ کې ویډیو ایډیټینګ شي سو دا سودا ویډیو ایډیټینګ په فوټوشاپ کې آشي او کچری زه د پریمیر ویډیو یا د افټر افیکټ یو انیمیشن وترم ډیر ادي نو مترم ډایرکټ هینګ کوي ویلی ادي ته اصلی کوم کور چې دای کی هغه کور څه جوړ نه دی ځکه دا ټوکټ په د 3D کې هینګ کی د په 3D کې پورا اصلا جوړ نه دی زرتم چیرې دی ته دایو مکتدو په شوي دا مو مثال زم موو کوم ا دې زنه وانس تر دې ته راځي دلته لګي به چرخ لک فکس جوړ شي دی وځي می تر موو کړه ارتم د ستاري کوم سویپ کوم سویپ کمانډ سویپ ته چلوړم ایته چې سلیکټ ابجیکټ ټو سویپ کوم کمانډ سویپ کوي زه دا ابجیکټ سویپ کوم په دې کلیک کای اوس انټر کای سړی ته سلیکټ سویپ پات په کوم پات په کوم لیار سویپ کوي چې په دې نه کلیک کای او دې دو صحیح شو نو په کې سم سره موږ یو کړو یو داسې سودا پیکل ته شکل جوړ کړو هغه شکل نه موږ جوړ کړو نو په دې رقم مختلف او اشکال کې تاسو دې نه استفاده کړئ په مختلف شو کې دې جوړول نو تاسو کړئ کړئ شاید دې سویپ نه استفاده کړئ شاید تا چې وو سویپ کمانډ دې کې مشکل شته ډېر کور ځکه نه کې کوچ تاسو یې کوشش کړئ چې په اټوکټ کې 3D ماډل ماکای چې دې 3D پورا سندای دی نه ریویټو ته دې ماکسیم ته جوړ کړی دی کمپنۍ نو دای ته جوړ نه دی خو دیو جنا مو ته سړي کور ځکه کې کو نه باسته کوي باسته باسته